पाकिस्तानी जलबिया पा अफगानिस्तान के जहाद रवा बलल है अवामी नेशनल गुंद पीपल्स गुंद पख्तून गुरने गुरचंग और टुलनीसु रसनयु गणशमेर पालानु दो पाकिस्तान द सेंट दिवगड़ी सीनेटर पेस्टर मोहम्मद अली सैफ हा खबर पकला का गंदली छे पर मसबी गुंदु ने पो कश्मीर और अफगानिस्तान के द जहाद का कड़ादा है द खैबर पख्तूनख्वा लपारा द अवामी नेशनल गुंद सूबाई मशर इमल वली खान नंद नए सेशम पूरस पो दो ट्वीटुनु की द अफगानिस्तान पाड़ा द पेटर स्टेर सैफ सरगंदवन दान दिखनी वड़ बलल है او پختنه کړي چې څنګه یو سینیټر د سنت په غونډه کې خلک دی بل هیواد په زید وسلو اخیستلو ته پراوی د پاکستان پوز باید په دې اړه خپل دریس کرا کړی چې یو رښتیا بل هیواد ته د 1090 ملاتړ کوي کنه د ګلدوشه مې پورا د سنت په غونډه کې د اف ان سی ایوارډ ودل سمایني بدلون پاړه د خبرو پر وخت د جمعیت علماء اسلامي ګوند یو مشر سینیټر مولانا عطو رحمان د پاکستان پر پوز د غدنوم لا اخیستلو پرته کلاک نیوکه وکړه او دا وای وکړه چې پاوز له 1903 میلادي کال راهیسې د هیواد لپاره هیڅ نه دی کړی کومه جګړه تاسو ګټلې ده د څل لپاره چې تاسو ګمرل شوی یو د کوم قوم تنخواه چې تاسو خوري تاسو د دې ملک لپاره کړی څه دی بل دې چې پر خپل خلکو مو تیرای کړی تاسو د ملک څخه دفاع کړې ده په جواب کې د پیټر سټر محمد علي سیف د پاکستان د پوسټ په دفاع کې ویل چې کله د پاکستان خلک جنگی دون کې قوم شي نو بیا په پوسټ د هیواد لپاره جګړه وکړي موری د پاکستان خلق خصوصا مذهبی ګوندونه پر ورچ په کشمیر او افغانستان کې وجنګیږي راشنن کشمیر ته نوځي استاس مخه چانه ولا د کشمیر آزاد کړی د پاکستان په استاس په شا ولاړ دی لاړ شي افغانستان ته جهاد وکړي د پاکستان په استاس تر شا ولاړ دی پر ټولنیز رسنیو هم ګنشمیر خلکو د پیرستر محمد علي سیف د سرګندونه په کلا کې غندلې دي د پښتون ژغورنې غورزنګ یو مخکخه او د قومي اسمبلی غړی علي وزیر هم په ټویټ کې ویلي د سینیټر پیټرستر سیف دا خبره غندم چې وایي تندراو عناصر باید کشمیر او افغانستان ته ننوځي او د پاکستان د پوسټ ملاتړ وچنګیږي.